انفورمేషన్ ته باندې کله کلیک کړئ دلته تاسو سره بالکل انالیسس راځي اوس دلته دوه سيزونه دي منی فلو ان مارجن ډیټا نن په دې ویډیو کې موږ دا ګورو چې بینانس کې یو کوین سلیکشن څنګه کولی شو به څنګه کوین کې موږ انویسټمنټ کولی شو څنګه موږ یو کوین بل ته ایزیلی کوم دی اړوي شو مطلب چې هغه ټیکس موږ نه کټ نشي سمو بینانس باندې کلیک کړئ بینانس باندې کلیک کړئ دوه په تاسو سره داس انټرفیس راشي چې تاسو سره بینانس ایپ اوپن شي نو سمپلی به تاسو سره دغلت کې راشي د انټرفیس کې دوه په تاسو کتلی شي د بي ان بي مختلف پرایسز کوم دی تاسو نو تاسو سمپلی فار ایگزامپل زه د وی ان بي ویلو چې کوم د چې کوم سمپلی تاسو په دغه کوین باندې کلیک کړئ ما په دې باندې کلیک وکړ اوس مارکیټ چې کوم د بلش کنډیشن کې مطلب دا چې کوم د هاي 944 یعنی 944 د هاي او نو چې کوم د 917 دیٹ مینز دا چې کوم د بلش کنډیشن کې مارکیټ اوس دغه پس تاسو دا انټرفیس پاش تاسو سمپلی په دې باندې کلیک تاسو سمپلی د اپ باندې کلیک کړئ باندې کلیک کړئ نو پس تاسو سره بالکل په اول باندې کوم د راځي رنګ کړئ مطلب دا چې بي ان بي کوین چې کوم دی کوم کوین تاسو لیکئ دی په بینانس کې وسوم رنګ باندې سمپلی دلته لیکل دی 5 مطلب بي ان بي چې کوم دی موږ سره 5 نمبر کوین دی نو کله هم چې انویسټمنټ کوئ تاسو کوشش کوئ چې تاسو کا کوین تقریبا په ټاپ 10 کوین یا په ټاپ 100 کوین کې راځي کله نه هغه کوین اکثر بیا ریسک نو دی کې کله هم داسې ریسک ماخلي چې صحیح انالیسس نه کړی دی چې کوم مارکیټ کیپ مطلب دا چې دا کوین سونه مارکیټ کیپ جوړوي نو چې بي ان بي ول کوم مارکیټ کیپ دی 127.56 بلین ډالر چې کوم مارکیټ کیپ دی او دینه علاوه کوم ټول ډایلوټډ مارکیټ کیپ دی باندې والا غلط ان شاء الله جوړو مارکیټ ډومیننس دی او ولیوم دا ډول امپورټنت شی دی چې دا ولیوم 2.5 بلین دا ځان کې کله تاسو راشي تاسو زنه امپورټنت سيزونه شیر کوم دلته لینک دی افیشل ویب سټ فار ایگزامپل کله تاسو د کوم کوین دی افیشل ویب سټ کتل غواړئ سمپلی په لینک باندې تاسو کلیک کړئ چې تاسو کلیک کړئ تاسو به دغه انټرفیس کولاو شي د بي ان بي افیشل ویب سټ کوم هغه لینک دی تاسو سره کولاو شي تاسو کتلی شئ د مختلف ډیټیلز کوم دی پرته دا به ان شاء الله ټایم سره ډیسکس کوو چې موږ څنګه انالیسس کوو چې دینه موږ تاسو پیدا کړئ چې دینه موږ تاسو انفارمیشن حاصل دی شي سمپلی موږ اوس بیک لاړ شو اوس کله تاسو د لاندې سکرول کې تاسو بل ترځ انټروډکشن مطلب دا کوین کله بری سم انفارمیشن حاصلول غواړي نو بي ام بي دلته چې ځکه کریپټو کرنسي د کین یوز ټو ټریډ ان پی پی ان د بینانس دا موږ سمپلی ټریډ کوو لپاره او په بینانس باندې کوم پی ایکسچینج مختلف دا موږ چې د کوم مطلب دا صرف تاسو د کوین لغه انټروډکشن دی نه ایزیلی کوم دی ریډ کولای شي دینه بس تاسو لاړ شئ دلته ټریډینګ ډیټا باندې کله کلیک کړئ دلته تاسو سره بالکل انالیسس راځي او دلته دوه سيزونه دي منی فلو ان مارجن ډیټا دلته تاسو وګورئ مطلب د بي ان بي لاندې وګورئ چې څونه خلکو اړه لګولي څونه خلکو بای کړي دا څونه خلکو سیل کړي دا ان فلو څومره ده مطلب څونه پرایس باندې خلک چې کم دي اخلي او څونه باندې خرڅي ډایرکټ تاسو وګورئ ټول نه بالکل ډارک ریټ چې موږ سره د سیل بي ان بي چې کم لارج دي مطلب دونه خلکو لارج خلک دي کې میډیم کې مطلب لکه کم دي سمال کې به کم دي او دا تاسو لاندې ټوټل دا وي دا بس کړه 5/24 اور لارج کم انفو د بي ان بي ولا دا بالکل نه اوس چې مارکیټ چې کم دی وکړو په بولیش کنډیشن کې دی او دا موږ سره 24 مطلب 24 منی انفو چې کم دي تاسو دلته خي دنه بس تاسو سمپلی کلیک کړئ په سکوير باندې کله تاسو کلیک کړئ دلته تاسو سره شي بي ان بي ټرمینل مطلب تاسو شون لایو ټرینډ نه په اوس چې کم دي 864 لایو ټریډ چې په بي ان بي کې څه شي دي سٹارټ دغه دلته جوائن کول غواړئ ته سمپلی دلته کلیک باندې کړئ دلته کې لاندې کله راشي تاسو سمپلی دلته کې آرټیکل مختلف آرټیکل داخل کو آرټیکل لګولې دي اوس تاسو کوی چې د دین موږ څنګه ګټه کولای شو نو سمپلی دی باندې وځي ان شاء الله کمنټو کې دی باندې تاسو ته ویډیو جوړ کوم چې دا سي سمپلی آرټیکل تاسو په شیټ جی بي ټي باندې ولیکئ او په دې باندې اپلوډ کړئ اوس هغه د دین د بینانس نه ډالر ګټه شو داخله کوګورئ مختلف پوسټینګ کوي دا پوسټینګ اصل نه کوي د دین دوی مختلف قسم ته انکم شي کوم دی جنریټ کوي بس دا سمپلی د شیټ جی بي ټي سره تاسو لیکئ او به دلته شیر کوئ دلته کوم د لیټیسټ دلته موږ کته مختلف نیوز کوم د خلکو ورکړي دي اوس د دینه ګټه څنګه د دینه ګټه تاسو کې پر ایگزامپل لغه یو کس دی چې کوم دی دا ورکړي دی بولیش مخه وټه کوم ورکړي اوس سمپلی دلته کړه تاسو دلته کوین ورکوي پر ایگزامپل دلته یو کس دی دلته یو کوین ورکړي دا کوین ورکړي ما په دې باندې کلیک کو ما څنګه په دې باندې کلیک کو د باندې ټریډ وکم دا ټریډ چې کومې پیسې دي دا چې ما کم بینانس کم پی کټ کین نو د کې بس پرسنټیج کم دي دا کس تلاشي دا 50% هم کې دی شي 15% هم کې دی شي مختلف پرایس کوم دی تاسو دا پر ایگزامپل دلته کې د اوپننګ لونګ باندې کوم دی ما لینک کو څنګه دی باندې کلیک کوم دلته زما سره ټریډ چې کوم دی سٹارټ شي او دا چې زما کمپنی نه دا به د کسته هم تقریبا 50% 15% هغه ریټ سره به د کسته هم ملاوي نو سمپلی تاسو دا سي ارنینګ هم کوئ شو تاسو غواړئ چې دا طریقه زده کړئ نو سمپلی تاسو خپل کمنټ وکړئ دلته مارکیټ باندې کلیک کړئ مارکیټ کې تاسو مختلف لیټیسټ کم انفارمیشن دی دا ګین کولای شئ او پروجیکټ اپډیټ آی دی پروجیکټ ورکې څه اپډیټ چې کوم دی راځي د ګوري دلته سمبلی تاسو کته شي چې دغه چې کم کس پوسټ کړي دي چې بي ان بي چې کم د 920 ډالر چې کم د لاندې د 2 غنټې د پوسټ کړي اوس 970 کې داس مختلف پوسټونه د کم د سمبلی تاسو کتل شو د پروجیکټ وری کې اپډیټ دي نو دا نن ویډیو کې ما تاسو دا غوښتل څنګه به یو کوین تاسو سمبلی دا بالکل بیسیک انټروډکشن هیڅ کله تاسو به بیس باندې ټریډ نه کوئ ټریډ کولو لپاره تاسو سره سترونګ ټیکنیکل انالیسس پکار دی نو هغه لپاره به ان شاء الله موږ په مخکې ویډیو کې خبرې کوو صرف دا کورس کې موږ ټول نو بیسیک سيزونه چې کوم دی هغه یادو هغه نو ورو ټیکنیکل تر ته خو چې اول تاسو د بیسیک کلیئر وي
نو فار ایگزامپل که تاسو شو ورئ چې به دې ټریډ کول غواړم تاسو بس سمپلی به بای باندې کلیک کړئ. تاسو بل ته بای باندې کلیک کړئ تاسو به دغه انټرفیس راشي. اوس دغه بای باندې سمپلی تاسو خپل څومره اماونت کې ته اخلي. فار ایگزامپل زه د فار ایگزامپل زه $10 یا $20 یا څومره ډالر چې تاسو سره یو د څومره ډالر تاسو اخیستل غواړئ سمپلی هغه ډالر دلته کې څومره اماونت بي ان بي او فار ایگزامپل دلته کې $20 غواړم دلته کې $20 چې کوم دی واخله ما سره چونکه الریډي بي ان بي شته دي دلته کې ما سره ډالر 0 خي نو تاسو به سمپلی به بای بي ان بي باندې کلیک کړئ تاسو سره به دا واخیستئ شي. او که څه کله به تاسو د خرڅول غواړئ نو سمپلی تاسو د بای بي ان بي دلته کې سل په سل بي ان بي باندې کلیک کړئ نو تاسو دلته کې سل راغوي په څومره اماونت کې. فار ایگزامپل دلته کې کوم دی سلور اپشن دی لیمټ دی مارکیټ دی سټاپ لیمټ دی سټاک مارکیټ انټرلینک د ټول ناول کوم لیمټ مطلب دا دی چې دا تاسو ته کم قیمت باندې اخیستل تاسو وایي چې ما په 950 باندې واخیستل وایي چې د دې قیمت شکل $980 ته ورسېږي نو زما د دونه بي ان بي خرج شي. نو تاسو به سمپلی په لیمټ باندې کلیک کړئ او دلته هغه قیمت فار ایگزامپل زه وایم چې دا 970 کې دا شکل $950 ته ورسېږي نو زما د څومره بي زما د ټول بي ان بي چې کوم دی خرج شي. نو تاسو به سمپلی دلته کې دی باندې کلیک کړئ او نو بس به سټیل باندې کلیک کړئ تاسو څنګه د دې قیمت $950 ته ورسېږي کته انلاین یا افلاین یو د ویډیو خو تاسو به دونه بي ان بي خرج شي. نو دا بالکل انټروډکټیو ویډیو دا د ویډیو سره شیر کړئ ان شاء الله په مخکې ویډیو کې موږ مزید خبرې کوو چې یو کوین څنګه سلیکشن کوو څنګه یو کوین کې ټریډ کوو دا چې مزید نور ټیکنیکل او فندامنټل انالیسس څه شي دي سټاپ رننګ سټاپ لاس څه شي دي دا نور چې کوم بنیادی سيزونه دي لکه ایلیه ټو څه شي څنګه وایي راکوو څنګه موږ د باینانس نه په یو ښه او اسانه طریقه او حلاله طریقې سره ارننګ کولای شو. ان شاء الله چینل سره سبسکرایب کړئ په مخکې ویډیو کې به خبره کوو. جزاک الله وسلام.